شمار ازغی اسد کما زړکه شمار ازغی اسد کما زما زخمی زړګی اسد کما زما زخمی زړګی اسد کما ولی کلی تلا نه سو نه ولی زړه می نه وخت تا کم داسې د عمر کو سیاله واده دی چې سره ورتا واچو هر څه چې دی هو هغه جمال شاه دې مونږ لیږلو ګوره بلکیس جمال شاه ما د دې خبرونه لرې ساتلی دی مور مې صحیح بابا اصل نیکبخته ده ته وایه ستاسو پروګرام دی بابا زه خو بالکل ریډي یم بس تاسو مې زیاده تخلم کلی ته ځې د خدای بنده کلی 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 مورې زما څه خپل کار دی زه دغه ګیسټ هاوس خبره سمول له روان یم هسې ستا هم دغه یخې علاقې ډېرې خوښې دي اوس خو له ته ایله لا خبره جوړه شوه ما ته خو هغه وخت پته ولګېده چې کله تا په بریکې سې کپړې کېښودې بچي بیسټ آف لک الله پامن خیرا دی آنٹی زما په خیال جوړی جمال شاه بیا خپل علاقو ته مخه کا خپل علاقې ته او کنه آنٹی یخې علاقې د دې خپل علاقې دي کنه خو څه خبره مې چې دلته سانجر سې کړی دی السلام علیکم انکل وعلیکم السلام تاسو نه مالو سره بچې په لاره کې سره کړی دا نه انکل داسې خبره نشته ما خو د جمال شاه ته پوس کولو چې بیا خپل مخه کا جمال شاه سړی دی په غرونو مین دی په غریزو علاقو مین دی په غرونو ته څه سوچونو کې لاړې ځه ځان فریش اپ کا شابش اوکے بی بی ته څه سوچونو کې راځه چیرې له جوړې کې مزیدار بون کې خبر شروع کی وہی بس جانے داد ماد انگور جوڑی دی جوڑی سشوا تاسو نو شرمې د دننه لاړه وای زه بلې خپل رنده لاړ سم ښه یې جوړه دا جوړې دا سره واخلا وی ښه یې ورته خمورې زه تاسو نو د خپل د دننه بلې کوټه او دا دنه وی کوټه او دا دنه وی کوټه دي جنې پخې پخې مخې
څنګه رندال هي توایا څه مکی نه کنه مونږ یې ساری ګنا مونږ چې راځو زر جان کور کې आवाज یو وای خورې څه درونه ماشوم خونه دی چې یاری با ماشوم خونه دی خو چې مونږ راتلو نه وودو تا ته خو پته ده کنه د شپې خو د هغې جز خوب نی آ کنه ډیپټی چې کوي بس الله دې ولا تړلې شوې کار ورکی چې شپه یې په کور شي د خیره امین ټکین زاله چیرې وره دا وګوره کنه زما زرک جان لاله وګوره کنه څومره ښکلی دی ویم توبه توبه ستا زرک جان لاله ماته پته ده چې څومره ښکلی دی زما ورور خو به ټول کلي کې شهزاده دی شهزاده هغه ځکه چې ستا ورور دی ولې زه درته دروغ وایم څه اخواشه ماڼۍ تر هسې چین ماچین ښاپېرې راغلي څه ځان دنه رک شوي دي وی خپه شوې اې ویم ما خپه کېږه ښه ای ستا ورور ډېر ښایسته دی ته صحیح وې موري داسې کې دا تمره جوړي راته نه بچي ته څه وخت راځي ته دا اختر ته جوړو په خوشاله یې نو نه بچي دا جامې زمانې دي دا زما د انګور د زرغونی جامې دي هغې لی سنبالو ما نن نو شوه د مور په کور کې ده سبا به زما په کور کې وي زه خو نن هغې ته تلمه خو خبر شومه چې زرغونه او مورې د بصري جان کره تللي دي سونده کې وړی دی خپل یاره مورې نو دا لا کوم رواجونه دي اخترونه شوقدرونه بچی دا خو د میندو مراد او د بچو خوشحالي دي که نه تا خو به ډوډۍ نه یې خوړلې که نه دا مورې نه مې دا خوړلې الله دې زغونه دې کور ته په خوشحالۍ راوستې کړي چې بیا هر څه دله په وخت تیارې زم چې ډوډۍ دله وړم ملک صاحب دا بې وخته بارانونه شروع دي خدای خیر وکړي فصلونه مو خراب شوي خو نه دي نه خدای خیر کړي مولوی صاحب جی ملک صاحب بسم اللہ کوا ملک صاحب دا سر تور سر سمان لري خبر کوا پوی میکا سما خبر زما بخلی نرازی دا پتکی بدت زما مجبوری ہوئی دیو زکلی کی جبن لرم باپ جاتو کے خبر ما کوا کسیم گلا بڑا گوایا کم پلار پٹکی جی پڑھت ہوں جرگی جرگی بغبو کی بھیجی جاگی سمجھ کئی ملک سے بے وقت دے پٹکی بھی زیتی مکوازیم گولا وہ بھی رسائے ہونی تھی میری ملک سے پندر سے الام کی زمان پٹکی نو زمان اکور پڑھنے نال لاؤچو تاسو چرته لاړی زما واده دی الا الا زما واده دی
تاسو چرته لاړې؟ زخمی زرگی اسد کما زما زخمی زرگی اسد کما Thank you.
دے تور سریو پدی تور شپا خدیر پر ما بچکا مل پنا رکا تو سو کے دل تا سنگ راغلی زب سید دغی پوری کلیم دل تا سکے پدینی مشپا دل تا پل قسمت را وڑیم پل سپیرت اندی را وڑیم گرب سما خبر او کاب دا چانا پاتی شوی کرو کشوی نا چانا پاتی شویم نو رک شویم زان تا پناہ گورم زان چا تا پناہ کوم ستا سوک نیشتا مور پلا رونا خویان دی دا ٹول شتا خود دی ٹولو نمی زان رو شکولو زان دی رو شکولو ولی ما دا یو غلط رواج نا تیخت کردی دا ز غلط نیم ز بے ننگ نیم ما پا زان یو داغ پوری کو خود دا رواج دا تور داغو نبا ٹولو مر دا پارا ختم دا سان تو دا کورا رو تی نو زی بچر تا دا خود آتا پتا نیشتا خو تننش پی پناہ تانا غوارم خوز دا سنشم کولی گورا تا یو پردیز نانے ندی پی جنم او نمی دا سر سرشتا شتا انسانیم دا انسانیت پرشتا را تا پناہ راکا جورا جینے دنن شپید پارا پناہ در کن تو طول کی سبر آتا اختیار اختیار کن نازم آپسی نازم زما زخمی زرگی اصدی کما زما زخمی زرگی اصدی